بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، نن موږ او تاسې د بګنر شپږ دېرشمه او اووه دېرشمه صفحه مطالعه کوو. موږ او تاسې اجکټیوز یا صفتونه په تېرو درسونو کې لوستي دي چې اجکټیوز یا صفت څه ته ویل کیږي. اجکټیوز یا صفت چې دی دا ګرانو زده کوونکو په حقیقت کې داسې یو لغات یا د لغاتونو مجموعه ده. ما تاسو ته وویلې چې د دې په واسطه باندې موږ او تاسې کولی شو چې څه وکړو، چې د دې په واسطه باندې موږ او تاسې ګرانو زده کوونکو د اسم معنا ته یو څه ور اضافه کړو، یا د دې په واسطه باندې موږ او تاسې اسمونه تشریح کوو. دلته راځو موږ او تاسې لومړي مثال ته. وایي the cat is small. small ویل کیږي وړوکي ته. وایي دا پیشو چې دا وړه ده، نو دغه وړوکوالی یا دا small چې دی دا په حقیقت کې د دې پیشو یو صفت دی. وایي the cat is small. پیشو وړه ده. it is a small cat. داسې هم ویلی شو دا یوه وړه پیشو ده. داسې هم ویلی شو it is not a big cat. دا یوه غټه پیشو نه ده. نو ګوره په درې طریقو باندې موږ او تاسې کولی شو چې یو اسم تشریح کړو د صفت په کومک سره. دوهم the woman is old. دغه ښځه چې ده زړه ده. دغه زوړوالی چې دی دا د دې ښځې یو صفت شو. she is an old woman. هغه یوه زړه ښځه ده. she is not a young woman. young څه شي ته ویل کیږي؟ ځوانه. وایي هغه یوه ځوانه ښځه نه ده. دریم the dog is long. دا سپی چې دی اوږد دی. it is a long dog. دا یو اوږد سپی دی. it is not a short dog. دا یو وړوکی سپی نه دی. څلورم the boy is thin. دغه هلک چې دی نری دی. نو دغه thin یا د نریوالی چې دی د دې هلک یو صفت دی. he is a thin boy. هغه یو نری هلک دی. he is not a fat boy. هغه یو چاق هلک نه دی. پنځم the cat is dirty. دغه پیشو چې ده خیرنه ده. نو دا خیرنوالی د دې پیشو یو صفت شو. it is a dirty cat. دا یوه خیرنه پیشو ده. it is not a clean cat. دا یوه پاکه پیشو نه ده. clean څه معنی؟ پاک. شپږم the man is unhappy. دغه هلک چې دی یا دا سړی چې دی خپه دی. happy خوشحال ته ویل کیږي، unhappy خپه ته ویل کیږي. he is an unhappy man. هغه یو خپه سړی دی. he is not a happy man. هغه یو خوشحاله سړی نه دی. راځو اووه دېرشمې صفحې ته. دلته هم صفتونه لرو. لومړی the green ball is in the black basket. وی دغه شین بال چې دی is in the black basket. د green هم په حقیقت کې یو صفت موږ او تاسې ویلی شو چې دغه بال تشریح کړو چې دا کوم قسم بال دی؟ دا شین بال دی. the green ball is in the black basket. وی دغه شین بال چې دی په دې تور باسکټ کې یا په دې توره کثافتداني کې دی. دوهم the thin book is on the fat book. دا نری کتاب چې دی thin ویل کیږي نری کتاب ته، چې دا thin په حقیقت کې د دې بوک یا د دې کتاب صفت شو. the thin book is on the fat book. وی دغه نری کتاب چې دی د ډبل کتاب د پاسه دی. آن مطلب دی د پاسه. په تیر درس کې موږ او تاسې ویلی دی. دریم the thin book. وی دغه نری کتاب چې دی is under مطلب لاندې the fat book. د غټ یا د ډبل کتاب لاندې دی. دلته وګورئ ډبل کتاب د پاسه دی، نری کتاب د لاندې دی. څلورم the thin book is behind the fat book. behind مطلب شاته. وی دغه نری کتاب چې دی د غټ کتاب شاته دی. پنځم the tall tree is beside the small house. beside مطلب نږدې.
وای دغه جګه ونه چې ده ټال مطلب جګه او تری معنا ونه وای دغه جګه ونه چې ده د وړوکي کور په څنګ کې ده شپږم the tall tree وای دغه جګه ونه چې ده نیر هم نږدې ته ویل کیږي ګوره یو بی سایډ دی بی سایډ مطلب بیخي نږدې او نیر تقریبا نږدې ته ویل کیږي نو ډیره چې نږدې وي هغې ته بی سایډ ویل کیږي څنګ په څنګ بی سایډ اصل کې مطلب دی څنګ په څنګ او د نیر مطلب دی نږدې نو وایي دغه جګه ونه چې ده د دې وړوکي کور ته نږدې ده اووم the tall tree وایي دغه غټه ونه چې ده is in front of in front مطلب مخ ته the small house د دې وړوکي کور مخ ته ده in front of مطلب مخ ته په تیر درس کې موږ تاسې ویلی دی read aloud په تیزه ولولئ A-double-L یعنی all داسې لغتونه دلته تاسو ته درکړل شوي دي چې په هغې کې A-double-L راغلی وي لکه بال بال څه شي ته ویل کېږي توپ د لوبو توپ ته بال ویل کېږي وال ویل کېږي دیوال ته a small ball یو وړوکی بال a tall wall یو لوړ بال